لگه مستی پکار ده او موسیقی پکار ده رب دی خوشحال ساتا بس خوشحالی پکار ده رب دی خوشحال ساتا بس خوشحالی پکار ده مستی مستی پکار ده او موسیقی پکار ده لگه مستی پکار ده او موسیقی پکار ده بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاذ قربا استاذ ملگری استاذ خپل میزبان استاذ ضرور راجو محمد زیب سجاول نند مخبن نا استاذ تا مخامخ ته امید دی چې تاسو روغ جوړی خوشاله واغ مسافر چې د خیبر پختونخوا نه بهر یې زما د خوږ وطن پاکستان نه بهر یو د نړۍ په ګډ ګډ کې ژوند تیروي هر هغه خوشحالي چې د نوغه د ملکن ټی وی تاسو سره شریکه یو ملکن ټی وی غواړي هم چې د خپل ملګرو په خوشحالیانو کې شریک شي نن مونږ راغلی یو مخبن ته او د مخبن یو ډېر خسته علاقه ده او په هغه خسته علاقه کې یو خسته زلمی نن دا زلمی د خوشحالۍ پروګرام دی یعنی داغه واده دی او کله چې د چا واده نو هغه په ځان هم نه پوهیږي او ملګری هم داغه د خوشحالۍ لپاره راغلی ما سره دی وخت کې ناسته بلکې زه سره ناست یم د واده د زلمی سره د سره سو خبرې اترې کوو ندیم سحر السلام علیکم وعلیکم السلام د ټولو وړمبه راجا سیف تاسو ډېر زیات مننه ولکن ټي وی یکرن چې زمونږ کور دی او ماتن پته ولګیږي چې واقعي زما کور دی چې زما څنګه کې ډېر زیات محترم صابر جازي صاحب او محترم کاشف ګلاب صاحب د موږ سینیئر کیمرامین باسید علي صاحب او دغه سید ملکن ټي وي دغه نور ملګری زما خواله راغله نو یقینا چې خپل کور کې ناس یم او دغه د واده په خوشاله کې را سره شریک شوم نو ډېر زیات مننه خوشاله اوسې ندیم سحر مونږ چې بکله پټي باندې ولي دي نو تا به وخاندل داسي او دسه مسکا به راغله نن دی خپل د واده د خوشحالي مقده نو دی ته په کم نظر باندې ګوري او سمره خوشحالي د خوشحالي خو ورته زم چې هغه حد دی کنه نو حد د خوشحالي کراس ته یقینا چې ټول ملګری را لاله سمره ملګری چې زمونږ مشرانو او سمره د ما چاته هم ویلو دعوت نور کړو ټول را راغله کیناست را سره او د پرون زده سو مچ یې راغله خلک چوي یقین نه راځي د چا خو هر سکیږي کنه یقین مې د زده راځي خو بار لچینه مو چې خوب دی او کرشتیا دی خو ډیر زیات خوشاله یم ډیر زیات ما واورید چې شاعران ملګری هم پکې راغلی او بیگا زمونږ ملګری راغلی او ډیر لوی مشاعرم کړي و زمونږ په دغه ګورنمنت های سکول کې ډیر ملګرو پکې ګډون وکړو بیا په خیره کې د سوف چې یوې بجې ته ټیم راورسېدو ملګری پکې پاتې هم شو ځکه چې وخت ډیر زیات و نو مونږ وی چیر پروګرام راغونډو خو نه راغونډېدو نو اخیره دغه و شو چې ملګری نه پاتې هم شو نو هغه ملګرو ته هم که څوک دغه پروګرام ګوري هغه ته معذرت کوو چې ملګری ډیرو ګڼو نو که څوک پکې پاتې شوي او ډیره خوندوره مشاعره او زما د ډیر وخت نه دا ارمان و چې یاره زما داسې د واده پروګرام وي نو زه پکې د پښتو یو مشاعره ارینج کوم نو د الله نه ډیر خوشحاله یم چې هغه ارمان مې بیګا ورې جو خپور شو ډیر خپل شیرونه بدیم ویلی خو دا راته وایي چې د خوشحالۍ شیرونه دی وي کنه سیریس شیرونه دی وي دغه را سره شریک نه زمانه خو نه کېده ما ته سوسو پیره کمپیر آواز وکړو خو ما ورته یاره زه نه شم ما سره لفظونه نشته زه د دې خلکو شکریا ادا کوم په کومو لفظونو په کومو ټکو کې مې زه نه شم خو دونه ورالم چې هغه ملګرو شکریا مې ادا کوم نن زمانه غزل نه ویلې کېږي پته نشته څه چللی خو نن زما سره لفظونه نشته نو زه فریشر کې پریشر خو تم نه شو ویلی خو لکه پریشر هم د ډېر ګڼ میلمانو مې شکر نه خپنه شي هلته به ملګرو ته ودرېدو چې یاره څوک په خیالي نه پاتې نه شي نو دغې وجې نه رانه غزل نه ویلې کېدو خو ما ملګرو شکریا مې صرف ادا کړی وه او غزل مې نه ویلې ګډ شوی سونه یاره ګډ شوی خو د ملګرو پسکړي په لاره کې په جن سره چتلو تو داسې لاس یو لاس دوه مړې لري ملګری خامخا وای چې خواهش لرو زما یا چې تاسو دومره په خوشحالۍ کې ولې نن د ملکن ټول ټي وي ټیم چې دی صابر اجازي صاحب سی او چیف ایگزیکټیو ډایریکټر اغیم راغلی چیف ایگزیکټیو آفیسر کاشف ګلاب صاحب هم راغلی بلال سردار هم راغلی دی او سجاول خو تاسو ته مخامخ ناست دی او زمونږ سینیئر کیمرامین باسط علي هم راغلی دی دوی ته په کم نظر باندې ګوري چې د ملګري داسې په خوشحالو کې شریکیږي ما خو تاسو ته وړم به وي چې یقین مې نه راځي که نه لکه اجازي صاحب چې را ننوتو نو بالکل لکه سترګې مې خوږې شوې ډېرې زیاتې چې یاره زما کور ملکن ټي وي خو زما کور دی که نه دا دغې مشران دي دا زمونږ دغه کور مشران دي چې راغله زما خواله یقینا چې زړه ته ویم چې خوشحالۍ هغه حد زما نن وشو چې یاره ته زما سره کېناستی په دې خوشحالۍ کې نن ورځ به زما نه هېرېږي
زلمو ته بس پیغام ورکې چې څومره ودونه دوه دوه کی کنه هغه یو پوره دی الو لا خو دار سړي دغه پوری خبره ده او زه وایم دا یو یو پتې ښه یو یو دا مو ګټه خبره ګران کار دی جی ودونه او کنه دا لکه ګران کار دی بکې دا څوک دنه خپنه شي یار سړي ته لکه ورسېدا نو زلمی دی پی سوچو کی خیر دی خپل ځان ته دی وګوري او دا څه دی کی ډیر مننه جی ډیر شکریا ډیر مننه ډیر مننه جی ډیر مننه تاسو خوشاله اوسه شین موټر په شګه کې پنچر دی مونږ لا ناویرا کوي مازیګر دی هم رغلی ندیم سحر واده دی ندیم سحر چې کله ملکن ټی وی په شیشه باندې راشي نو ډیر زیات خوشحالي کی هم په دغه خوشاله کی زمونږ سره ندیم سحر چې دی تر محترم ولاړ دی سره اوسه خبري اترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام نومم سدی جی جی زما محمد رضا خاجی درد وای چی تعلق هم ندی مخبن سره کنه مخبن نبار پاتې کیږي مونږه تعلق خل دې مخبن سره ده په خوانه پلار نکنه وخت نه دلته وسو دلته زما کدي خپل مکانونه مې خپل شکر دې دادوم دې او زه خپل ځاني په خبر کې پاتې کیږم خاجی پیخور خوم پیخور د خوم مخبنم مخبنده ماشاءالله درت وې جی چې نن د ندیم سحر واده دی بلکې ستاسو د وراره ستاسو د بچي واده دی سمره خوشاله زه ډېر خوشاله یم هو بیان ولول شو د دوی په لفظونو کې نشم بیان ولول ډېر خوش وی وخ کی چې دی هغه وای چې مونږ دومره خوشاله یو ځکه چې دا خوشحالي وخ کی دی دا چې په هر انسان مونږ هم دغه دعا کوو چې یاره دا خوشحالي دی الله په هر چا باندې راولي ډېر مهرباني جی شکریا بچیم سودی زما دی یو زه دی ندیم سحر هم د پلار یو زه دی خخ ماشا او دی او ما دوی واده شوه ما دې واده شوه شکر دی هغه درې زامن دی ټیک ته چې تاسو په ژوندانه شو دا لوی خبره ده خبره ده شکر دی دا وجی د ندیم سحر تر نورمال ګر سره مستاسو ملاقات کو ډیر مننه د دې ندیم غاړه کې واچوي هارونا واده دې پلق وهیلا سنا واده دې یو ملګری سره ولال دې سره سو خبرې ترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مهرباني د ملکن ټي وي ډیر مهرباني تاسو څنګه مخبن کل تراله او د ندیم ارمان ندیم سحر چکم واده دې او دا ماټین کو تاسو ستاسو ډیر شکریا ادا کوجی ګرانه درته وای چې نومم څه دی او تعلق هم د کوم ځای سره دی زما جی اشفاق حسین نوم دی او د دې مخبن کری سره تعلق لرونکي او د دې مخبن هم جی وادم کړي وادم کړي جی خو واده دې کړي نو مخکې زمونږ د ندیم سحر او ارمان او بیا سحر شو ارمان یې پوره شو کنه بالکل جی ارمان یې پوره شو او ندیم سحر چې کوم دی ډیر خوشاله دی دا ډیر مهمانه راغله جی او پرون جن جو او نن چې کوم داغوی ولیمه وا او ډیر مهمانه راغله او تاسو موږ ډېر شکریا ده کو تاسو زموږ مخبن کل تراله ملکن ټي وي او تاسو زموږ دا واده چې کوم دی یو په دوه خسته کوجی ډېر شکریا تاسو د ندیم سحر سکه گئی موږ جی داغه خور چې کوم دا زما د رور سره واده دی د مشتاق نومې دی د رشتہ دار دی تاسو دارم جی زموږ رشتہ دار دی سونه پکې ګټ شوی دروغ مو اله لګر شاري شو موږ جی ګټ شوی خو نه یو گاڑی کم نے گڑ شوی گاڑی کی لگ لگ رشی ہو جی بس او ډیر خوشحالی وا او پرون جن شرم تھلیو ډیر خوشحالی وا جی حالت کې او بار مل کی پادشاہی مسافر کړي نه جی زب خپل عدالت کې ما ډیوټی دا جسب سره مون ډیوټی کو او جی برخی عدالت کې بچ د کور نم سړی باری مسافر کړي او جی ولې دا هغه صحیح خبر پدی واده ډیر زیات خوشاله ډیر زیات خوشاله جی دا ندیم سحر چې کم دا یو د پلار یو زیو جی او دا داغوی دا ارمان پوره شو جی مونږ ډیر خوشحالي دا غوي خاندان دا غوي دغه ټول خوشحالي ورکو او هغه ته مبارکي ورکو جی ملکن ټي وي ډیر زیات ګرانو غتونکو د ندیم سحر واده دي او په دغه واده کې ډیر زیات خسته خلق چي دي نو هغه شریک شي وي دي د واده لراغلي دي مونږ سره یو ډیر خ مونږ به ته ماماجي وایو چې را سره ولاړ دي اجازه خان غوي سره سو خبري اترې کو السلام علیکم سر وعلیکم السلام څنګه ښه تاسو ټیک ټاک شکر الحمدلله جی تاسو دغه چې د ژوند خډیر زیات مصروف وي نو د ملګرو لټیم څنګه ورکوي بس ملګرو لټیم ټول نوړان دي دوستاسو شکریا د کوم له ملکن ټي وي او نن چې تاسو څنګه رور واده را راي د ندیم سحر صاحب نو ټیم خو بخامه خو بس چې وخت یې رود تل نو خامه او ندیم سحر خو بیا دې زده چې لکه بیګا مشاعره مو ډېر ښکلی مشاعره کړې وه زه مصروفیات په هغه وجه باندې زه لږ بارم او ننو پروګرامونه ډېر خو ټایم خو بخامخا ورکو ورې چې دا څنګه
رونه دی او رکدی پار ټایم کې څنګه سره ولاړی بلکې ندیم سهار په خپل باندې او ډیر اکټیو ورکته او په سوشل میډیا او میډیا باندې ډیر اکټیو دی نو داسې ملګری له بخامخا ټایم ورکې چې راشي او بلکې هر چا رنګ وایي چې یاره د هغه دروازې له ورشو که الله تعالی دې څنګه په یو ورور باندې چیرې هم داسې سخت نه راولي هر وخت ډېره خوشحالۍ مقام وي نو نن د خوشحالۍ د ورځ ده دل راغلي ټول ملګري په جمع باندې نو خوشحالي دې په الله هر وخت راولي په دې خوشحالۍ باندې څومره خوشحالۍ تاسو بس په دې باندې دومره خوشحالي وي لکه څومره چې د خپل بچي د خپل وراره او دا مهربان وزو دا وایم چې تپه سلطان خاخیل به وایو او خصوصا بیا مهربان د دوی سره خو زما ډېره یو نږدې دغه دی چې هر وخت کله دوی د شپې د یو بخارۍ د دوی یو دیره ده هغې کې د شپې دوی ناسي او الوا پخې نو زه ولې د شپې په جمعي کې هغو نه هم راځم نو د دوی سره زما یو ډېر غټ تړون دی او دا بلکې زما نه څنګه چې پیدا شوي نو څنګه یو تسلسل روان دی زما د والد صاحب او زمونږ د پاټۍ د ټولو ملګرو د مهربان سره خصوصا ډېره زیاته مینه ده بلکې ټولو سره خو دوی هر وخت یادې مونږ نو دا خو هر وخت دوی ته به حاضر یو پښتنو داسې خواروزار ولي یي په سمه لاره شي بې لاره ولي یي سوچ خو مشته ستاسو د سوچ ترجمانی په کار ده باچا خانی په کار ده ما سره یو ډېر ښه ریکارډ هولډر زه به دا ویم چې څوک په کرکټ کې نوم ګټي څوک په فوټبال کې نوم ګټي څوک په رساکشۍ کې نوم ګټي څوک په فن کې نوم ګټي او زمونږ سره د ویلیج ناظم صاحب چې دی هغه ریکارډ هولډر دی یعنی ډېر زیات په باري اکثریت باندې هغه پاس شوی دی مونږ سره ولاړ دی واده له راغلی یو څو خبرې اترې ورسره کوو السلام علیکم وعلیکم السلام جی نامم سده جی او تعلق هم د کوم ځای سره دی زما نوم امیر اکبر دی او د مغبن ویلیج کونسل سره زما تعلق دی او زره دی ویلیج کونسل ناظمی ما چې په کوم وخت کې تاسو پاس شوئ نو په هغه وخت کې به مودونه لتلی کنه نو زه به دا یو خبر وکړم چې لکه ودونه خو زما خیال چې که زه په 2005 کې ممبر وم او کنه ما نو تقریبا دا ما د 97 د 95 نو تقریبا دا جدوجهد ما جاری ساتلی دی د خپل خلکو غم لتلی ما خاده لتلی ما او چا لم پکې واده کړی دی کنه نو واده به انشاء الله کوو ولی واده به خلکو لکه دا د ندیم ارمان لم واده ونه کوو نن د ندیم سهر د خوشحالۍ موقه ده دې ته په کوم نظر باندې ګورئ نو د ندیم سهر د واده د خوشحالۍ د موقع ته چې ګورو زما خیال دی چې دی خو د هفتې نه په منډه کړی ما او تقریبا څلور شپږ ورځې موږ په دې منډه تړلې کې وو چې دا ندیم سهر چې کوم دی دا د پلار یو بچنګې دی او موږ د ټولو ملګرو دا ګڼل چې دا زموږ بچی دی او دته دا احساس ودی شي چې یاره مطلب دا ما سره څوک نشته دی نو مونږ دته هغه احساس ختم کړو ده مونږ چې څومره د پټۍ ملګري دي څومره د قوم خلک دی د دا خپل رشته داران دي نو مونږ ټول د ده سره شانه به شانه او ګپ وګپ په دې خاده کې ولاړ یو او داسې پرې خوشحاله یو لکه د خپل کور خوشحالي چې او دا زموږ یو ډېر اکټیو به احساس د ملکنډ ټي وي چې کوم دی هغه نمایند دی نو هغه ډېر اکټیو انسان دی او دا نن چې دغه د خلک خدمت کوي یو منډه ولوي یو ترله ولوي نو دا پهغه کې خپل داسې یو خلوص دی او مینه ده چې خلک دا غواړي چې یاره ما د ندیم سهر د واده په د خوشحالۍ کې د خپل مناسب ما خدمت وکړي ما منډه وکړي ندیم سهر والد صاحب ته او د هغوی ټول خاندان ته ټول ټبر ته زه د خپل طرف نه او ستاسو د ټي وي په وساطت سره هغه ته زه مبارکباد پېښ کوم الله پاک دې دغه راخادي بختور کړي دې واده ته په کوم نظر باندې ګورئ په ښه نظر ورته ګورو ندیم سهر چې ډېر ښه لګته او ښکلی لګته عمر ډېر کم دی خو دا غټ غټ خلکو سره کینی پاسي په دې ته خلک مطمئن دی او ډېر عمر کم دی نو ځکه دې خلک خوشحاله دی عمر هم لکه داسې دی چې لکه ډېر کم عمر دی خو بیا هم لکه د مشر په حیثیت کار کوي او ډېر ښه ته خلک خوشحاله دی در دوه چې دی ناظم صاحب تاسو بار بار د ناظم صاحب هم نوملی دلته نور ملګری هم د ناظم صاحب نوموري علي ناظم صاحب په جذبه باندې پاس شوی دی د خلکو په خدمت پاس شوی دی کنه دلته سکار مار کړي په خدمت هم پاس شوی دی او په کار هم خلک ته خوشاله دی او که څوک پیژنو کنه پیژنې منډه تړلو سره کوي واده د ګلالۍ دی لشک لشکې ګډې شي د ملکن ټي وي راغلی دی مهربن ته او د مهربن خسته علاقه ده ډېره زیاته خسته ده ځکه چې افسران هم پکې ډېر زیات دي او د واده زلمی هم را سره دی غاړې ته ناست دی او د واده زلمی بیا دا خوشحالي خو نور هم یو په دوه شي چې د واده د زلمی والد صاحب هم موجود دی او په دغه په ژوندونې باندې دغه ارمان پوره شو السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو ډېره مننه د ملکن ټي وي
چې تاسو زمونږ دی غریب خانې ته تشریف راوړو او زمونږ دا واده مو یو په دوه ښایسته کړو. ډېره مننه. نوم هم څه دی جی؟ زما نوم اسې خپل نوم خو نعیم خان دی، خو د ډېر بچپن نه د کامران تخلص ما لګولی، نو اوس نعیم کامران مانی یادې. ما اوریدلی چې تاسو شاعري هم کوئ. شاعري مې کړې ده، خو اوس مې لږ سټاپ کړې ده. چې ده شروع کړې ده زما د زوی، نو ما لږ بریک لګولی. اوس هم خیالات هم هغه دي. بیا لږ آرمی ته زه لاړم، 23 سال ما هلته سرویس وکړو، د هغې ماحول جدا و، د کلي جدا و، نو هغې کې لږ سټاپ راغلی. په خپلې ژوندینې باندې تاسو د ندیم سحر خوشحالي ولیده، دې ته په کوم نظر ګورئ؟ دا خوشحالي خو بس سرګند ده. دا څومره خلک راځي، زما یو زوی دی که نه، او دا ډېر وخت نه ارمان و، ډېر داسې وختونه پکې راغله چې کړکیچونه پکې هم راغلي، او زمونږ ډېر آسه وه. د دې ټولو ملګرو دا څومره چې بیګا مشاعرې له راغلي، تاسو راغلي، دا ډېر وخت نه خلکو به تپوس کوو دا واده به کله کله به، نو دا ستاسو تر وړاندې بیا دومره ډېر زیات شاعران هم راغلي وو، پوهان ادیبان خلک هم راغلي وو، استادان هم راغلي وو. مخکې دې ارمان و، او د دې واده نه مخکې د ارمان پوره شو چې سحر شو که نه؟ سر د ارمان تخلص د ما بدل کړی دی، ولې چې دا ما ته ښه نه لګېدو، نو دا زما په وینا ما درته ویل چې دا ارمان بنی، نو دا ورله ما دا سحر. او زموږ دې ټول کلي ته فخر دی چې تاسو زموږ په دې واده کې شرکت وکړو. ستاسو د پوره ټیم ډېره ډېره شکریہ او ډېره مننه. شکریہ جی. ډېره مننه سر، ډېره شکریہ. داو جی د ندیم سحر والد صاحب چې موږ سره خوږې ښکلې خبرې شریک کړي. امید دی چې زموږ پروګرام چې دی د ندیم سحر واده به تاسو ډېر زیات انجوای کړی، موږ ته ډېر زیات خوندونه مزې ځکه واغستې چې ندیم سحر موږ سره په خپله باندې موجود وو او په خپله په دغه خدمت کې پیش وو. څنګه چې فرزند دی نو داسې والد صاحب دی. تر بل پروګرام پورې به ستاسو په درانه خدمت کې بیا حاضرېږو. پروګرام کې سغلتی شوي خپل کوربه راجا محمد زیب له ورکه اجازت په لوی الله مسپارم. چرته چې اوسئ خاد آباد او بریالي اوسئ. پاکستان زنده باد. ملکن ټی وی پاینده باد. د الله پامان. ګرانو کتونکو، زموږ یوټیوب چینل ملکن ټی وی سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت دررسي. درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ، د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام، اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف، قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام، د نرسری نه تر نهم کلاس پورې داخلي شروع دي. هیلی پبلک اسکول درگئی، مین جی ٹی روڈ درگئی. رابطہ نمبر 03348 44 78 28.